د مینې لیونی دی زړه چې تا پسې راځي د مینې لیونی دی زړه چې تا پسې راځي دا نور هوس پرست خو ستا ښکلا پسې راځي او یقین وکړئ که دا مولا مین شلو پچا یقین وکړئ که دا مولا مین شلو پچا نو ګورئ تعویذونه به ما پسې راځي یقین وکړئ که دا مولا مین شلو پچا نو ګورئ تعویذونه به ما پسې راځي او یو څو شعرونه نور دي چې نن باتوران کړي مونږ زمونږ نه ننګیالي جوړوي نن باتوران کړي مونږ زمونږ نه ننګیالي جوړوي پوه یم سبا به په ګام ګام رانه وحشي جوړوي او چې مې نامه په سرو نکریزو په تلي جوړوي چې مې نامه په سرو نکریزو په تلي جوړوي عین الف ولیکي او نښه د زړګي جوړوي زمونږ تهذیب زمون کلتور زمون حجره او جماعت زمون تهذیب زمون کلتور زمون حجره او جماعت د دریا خان او باچا خان غوندې سړي جوړوي پښتون کلتور به مې ګلرنګ هر مازیګر ساتلو پښتون کلتور به مې ګلرنګ هر مازیګر ساتلو ظلمو حجرې ساتلې پیغلو به ګودر ساتلو او پلار لکه ونه سایهداره په لګدک صحرا کې پلار لکه ونه سایهداره په لګدک صحرا کې مونږ به یې سوري ته کړو ځان به یې پنور ساتلو او غربت مو ډېر و خو د مور مینه مو داسې وه چې غربت مو ډېر و خو د مور مینه مو داسې وه چې مونږ یې ماړه ساتلو ځان به یې نهر ساتلو دوی چې په مونږ حکمرانان د ازادۍ په جنګ کې دوی به یې سپي لمبول مونږ به سنګر ساتلو او هغوی زمونږ د سرونو سوداګر وختل هغوی زمونږ د سرونو سوداګر وختل مونږ پرې سرونه ورکول مونږ به یې سر ساتلو او اوس د هغه د شر نه امن په سوالونو غواړو اوس د هغه د شر نه امن په سوالونو غواړو چې څوکیدار مو د کور زمونږ یې در ساتلو رور مې د پلار غوندې شفقت را باندې هم کولو خو د زمري غوندې په ما به یې نظر ساتلو د پښتنو د حیا څه تعریف عادل وکړم کور مې وړه وه خو په سر به یې څادر ساتلو په ولې یې ټوپک لاس کې قلم دی قسم دی په ولې یې ټوپک لاس کې قلم دی قسم دی پښتون دی لیونی نه دی سم دم دی قسم دی او ویل یې مینه ژوند مینه ښکلا مینه رنګونه ویل یې مینه ژوند مینه ښکلا مینه رنګونه ما ویلې مړه مینه خو لوی غم دی قسم دی او لوټه او مسله به مو پرته وه په حجره کې لوټه او مسله به مو پرته وه په حجره کې ها یو پکې رباب او بل چیلم دی قسم دی عادت یې دی قدم په قدم ټک به راکوي عادت یې دی قدم په قدم ټک به راکوي اشنا مې دی خو خوی د لړم دی قسم دی او پوره مې شول پوره به شي پوره مې کړی ربه پوره مې شول پوره به شي پوره مې کړی ربه په زړه مې یو ارمان دید د حرم دی قسم دی سالار د قافلې دی قافله لوټي لګیا دی سالار د قافلې دی قافله لوټي لګیا دی خو بیا هم ښه ښاغلی محترم دی قسم دی عادل خپله لیلا لیلا پښتو ستایي مجنون دی عادل خپله لیلا لیلا پښتو ستایي مجنون دی مجنون تی په جنون کې لږ شان کم دی قسم دی ډېره مننه دي